له انګریزانو څخه د خپلواکۍ ګټلو سلمه کلیزه د خوست حکومتي چارواکو ولسي خلکو دلته په ګډو مراسمو سره ونمانځله. مراسم په ملي بیرغونو او د شاه امان الله خان په عکسونو رنګین شوي وو. لومړی د مختلفو امنیتي ادارو ځواکونو رسمي ګذشت وکړ. د نندارې لپاره یې راغلو زرګونو خلکو د لوژلو مخې تېرېدونکي امنیتي سرتیري په چکچکو بدرګه او تشویقول. لکه څه ډول چې موږ دغه په سرخیندنو سره دغه ورځ لاسته راوړې ده، همداسې یې وساتو. ټول خلک باید افغانستان کې متحد واوسي. دا ځوانان مې چې ولیدل دا ملي بیرغونه، هغه احساس زه به په کوم وسلو تاسو ته څرګند کړم. زما زړه نن ډېر خوشحاله دی چې موږ د زمري 28مه لمانځو. زموږ د خپلواکۍ ورځ ده، ډېر د خوښۍ احساس کوم. یو شمېر ورزشکاران، د ښوونځیو زده کوونکي او ډاکټران هم د لوژلو مخې تېر شول. د دینی مدرسو ځینو دینی عالمانو هم په دغه رسمي ګذشت کې برخه واخیستله. په دوی ټولو کې د خپلواکۍ د بیا ګټلو د اسلامي کلیزې د لمانځلو په اړه احساسات لورایه څرګندېږي. چارواکو هم خپل پیغامونه خلکو ته واورول. راځئ افغانستان په مادیاتو باندې ونه پالو، خپلواکۍ په ارزښتونو باندې وپالو. راځئ منګو تاسو هیواد، دین، خپلواکۍ، دغه زمونږ اهداف دي، نه زمونږ وسایل. په همدې ترڅ کې د خپلواکۍ د اسلامي کلیزې په مناسبت دا بار وړونکي 1.5 موټر هم د لوژلو مخې تیر کړل شول. په دې کې زر ټنه زراعتي محصولات، لاسي صنایع او د ډبرو سکاره بار دي. د ولایتي مسؤلینو په وینا د سوداګریزو مالونو دا محمله چې د غلام خان بندر له لارې پاکستان ته واستوله، د دغه بندر د رسمي ترانزیت یوه هڅه ده او افغان حکومت یې د رسمیت ډېر مراحل طی کړي هم دي. تر څو چې ترانزیت کیږي، زموږ ملي سوداګر وکولای شي چې د خپلو اسنادو سره په دې بندر باندې بې ویزې لاړ شي، او هغه مریضان چې ضرورت لري چې هلته لاړ شي، د ډاکټر او د سیاتامې د تصدیق پاڼې په اساس باندې دې بندر له لارې سفر وکړي. دا به د خوستوالو په ژوند کې او د هغې خوا پښتنو په ژوند کې مثبت تغییر راولي. پورا سل کاله مخکې افغانانو د غازی امان الله خان په مشرۍ د خورا میړانې او کلکې مبارزې په ترڅ کې له انګریزي ښکېلاک څخه خپل ازادي ترلاسه کړله. دا ورځ هر کال په شاندارو مراسمو سره نمانځل کیږي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.